الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیرت شروع چې ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش پر ربیع الاول کی او دا مشهور قول او دا راجح قول مطابق پا اتم ربیع الاول باندې شوی د پیر رضوا بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځوانۍ خبره هغه مونږ ذکر کا چې تر 25 سال پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه په تجارت کې دغه زندگی تیر کا او ګډي بزی هغه هم سره ولیدی بیا په 25 سالو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خدیجه رضی الله تعالی عنها سره نکاح کا چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر هغه 40 سالو ته ورسیدو نو نبی علیه الصلاه والسلام عادت مبارک داو چې مکه مکرمه کې یو غر دی جبل نور ورته ویل کیږي جبل نور پیغمبر صلی الله علیه وسلم با التا خطو او اغغال اغی کی یو غار دے غار حرا ورته ویل کیږي التا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناستو او عبادت به کولو دغه شان دے نبی علیہ الصلات والسلام بر روزانه تلو خو جکله د پیغمبر عمر اغه سلویخ کالا او یو ورس شو او نبی علیہ الصلات والسلام دا اغه معمول مطابق غار حرا ته تلو التا ورتا یو اچانک دا یو فرشتی دا طرف نا آواز رالو او اغا آواز داو چی جیب اغا اندر اغا غار تا ور داخل شوا او سلام ور تاو کو او بی ور تاو فرمائل چی اقرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغا ور تاو فرمائل چی ما انا بقاری ز قاری نیما ز لستن کے نیم ما تا نرازی ز سول لم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی اغی فرشتی ذرا اونی ولما او دان سر زور راکو او بیرا تاو فرمائل چی اقرا ما ورطا بیاوی ما انا بقاری ذا قارینی ما تلستل نرازی جبرائیل علیہ السلام بیارا اونی ولو او زور ورطا ورکو او ورطاوی چی اولو لا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطاو فرمائل ما انا بقاری ذا قارینی ما تلستل نرازی جبرائیل علیہ الصلات والسلام پدریم پیرا باندې راونی ولو زور ورته ورکو او خپل سینې سره را جخت کو او دومره زور ورته ورکو چې نبی علیہ الصلات والسلام اغه نه رستو چې کله ورته بیا جبرائیل علیہ السلام فرمایل چې اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم دا آیاتنا دا قرآن پاک اغا ارشاد دا اللہ دا طرف نے ورطا روڑو او نبی علیہ الصلات والسلام ورپس دا شروع کل اویوی پڑن بنی ذل باندے دا فرشتی سر ملاقات کول او فرشت لیدل دا اسمانون و مخلوق لیدل دا دیر حیبت پس اڑی باندے راولی نبی علیہ الصلات والسلام دا آغا زینہ پا دو دو باندے را روان دے او
د ساړه تبه پرالا بدن یخنی کیدا. خدیجی رضی اللہ تعالی عنہا کور ته چکل راو رسیدو خدیجی رضی اللہ تعالی عنہا ته فرمایل چې زملونی زملونی پما باندې سوا چوا سرا باندې وا چوا کمبل را باندې وا چوا یخنی می شویدا. خدیجی رضی اللہ عنہا پہ کمبل ور وا چولی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اغه کی یعنی سلک ٹیم پورے پا آغا کمبلو کی پروتو دا غین رستو را پاسی دو او خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ تے آغا طول خبرو کا او ورتوی چی ما سر یرد چی زما دا روح اوزی زدیر او یرید ما. خدیجی رضی اللہ عنہ ورتو او فرمائل چی سچل شوی دے نبی علیہ السلام ورتو او فرمائل چی زغار حرا کیو ما او یو کس رالو او ما تے دا خبر او کچوی اقرا ما وتوی چې ما انا بقاری ز قاری نیما نو ماته زور راکو او ډیر زور رات راکو دا غین رستو ماته دا آیاتونه وی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم دا آیاتونه خدیجی رضی الله تعالی عنها ته وی دا جبرائیل علیہ السلام بچ اسمان نراتلو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا بے وحی روڑا نبیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچ پکم اوخه باندې ناس تو او جبرائیل علیہ السلام بدا وحی روڑا نو دا به دمر زور سره وا د دې به دمر بوجو چې اغه اوخه بکی ناس ته په زی باندې بتلې نشوا. زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ یو صحابی دی و یو ځل نبی علیہ السلام ما سره په پتون باندې ناس تو ما ته په پتون باندې سره خیو او په دغه وخت کې د وحی هغه کیفیت حالت شروع شو. جبرائیل علیہ السلام د اسمان نرالو و نبی علیہ السلام دومره درون شو دومره درون شو چې ما سره د دې خپل پتون د ماتېدلو یره شوه چې زما دا پتون مات نشي دومره زور سره به راتلو. ځکه د الله تعالی کلام د الله تعالی خبرې دنیا ته راوړل دا خو آسان کار نه دی او نه هر سړی دا خبرې برداشت کولی شي. بہر حال نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کور ترالو دا ټوله خبره ورته وکا او خدیجی رضی اللہ تعالی عنہا ته او فرمایل چې ما سره د خپل ځان یره دا ځکه چې داسې بار بار راځي زه خو به مړ شم. خدیجی رضی اللہ تعالی عنہا هغه ورته او فرمایل چې تا ته د بشارت وی یریګه ما تا ته زیر در کوم چې ته پیغمبر او تا خو الله تعالی نه ضایع کوي تا اللہ تعالی حلاکینا زګه چې ته خلکو سره سره رحمی کی او سوک چې سره رحمی کی غا اللہ تعالی نه خرابای او ته خو د غریبانانو سره مدد کی سوک چې د غریبانانو سره مدد کی غا اللہ تعالی نه خرابای ته خو پردی بوجونه په خپل ځان باندې اخلي پاغه باندې قرض دی تیزی مدار جوړ شي وای زبر در لدا قرض درکم او سوک چې پردی بوجونه په خپل سر باندې اخلي غا اللہ تعالی نه خرابای یقیناً تدا اللہ تعالیٰ پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے تسلی ورکا. دا خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہا دا ترزوی ورقہ بن نوفل دام دا تورات او دا انجیل لوی عالم او پا آغا وقت کی نصرانی خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہا لارا او دا خپل ترزوی تے دا ٹول خبر او کد جدا غشان تے زما خاون محمد اگه تا یو کس را غلی دی او داسی داسی خبری ورطاو که چه اقرا پیاو تا نبی علیہ السلام او فرمال چه ما نبی قاری پا درم زل ورطی بیا داغا آیاتون ور پیش کل ورقا بین نوفل خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ تا او فرمال چه دی ما تا راولا خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ رالا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ال تا کی بوت لو ورقا بین نوفل تینا پا خپل تا پوسو نکی ورطاوی چه وای بچی سچل نشوی دی و سدی لی دلی دی. نبی علیہ السلام ورطدا ٹولت کی ستے رکا فلما سمع کلامہ کلچ ورق بن نوفل دا نبی علیہ السلام دا ٹولی خبر ووری دی ایقن بالحق واعترف به یقین پا دی خبر رالو چی آو تدا اللہ تعالی پیغمبر ستا صفات ستا کردار ستا گفتار ستا اغا ٹولی خبر پا تورات او انجیل زبور کشتا دی او دا تا تا چی کم سڑے راغلے دے دا کم کس راغلے دا فرشتہ دا
دا تا تا آغا فرشتر آغلی دا کم فرشتر چی با عیسی علیہ السلام تراتلا دا تا تا آغا فرشتر آغلی دا کم چی با موسی علیہ السلام تراتلا او یریگا ما نبی علیہ السلام دے تسلی ورکا چی تا دا اللہ تعالی دا طرف نا پیغمبری ورقب نوفل چی کلا نبی علیہ السلام تا دا تسلی ورکا نبیا ورطا نبی علیہ السلام تا یو خبر اوکا ویزدہ ارزو می دا تمنا می دا چی تا تا اللہ تعالی دا پیغمبری در کی نو دا مکی دا خلق پتا اوباسی دا دیدینا نبی علیہ السلام ورطا او فرمائل چی سنگ با می اوباسی ولی ما دای سر ثبت کردی دی ورقب نوفل اگا ورطا او فرمائل چی کم یو پیغمبر قوم تر آغلے دی دا اللہ تعالیٰ خبری ور تروڑی دی دا اللہ تعالیٰ احکاماتی ور تروڑی دی اگی قوم والا خپل پیغمبر سر دشمنی کردی دا او خپل پیغمبر دا کلی نویستی دی خو که زد غزی کی کاش چی وی زوان وی او پا دا غز معنی که ما تا آغا طاقت ملو وی نزب استا برپور مدد کو ما زب تا سرے ما او بیا ور تا داو وی چی زد دی خبری گوائی کو ما چی تا دا اللہ تعالیٰ رسولی سو رز تیر شوی ورقب نوفل اغا بیا وفات شو نبی علیہ السلام تبا خدیجی رضی اللہ تعالیٰ ہاں تسلی ورکولا او ورطبیوی چی یریگا ما تا اللہ تعالیٰ خرابینا تدہ اللہ دے طرف نا پیغمبری او خدیجی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تا یو روایت کے رازی ورطبیوی چی ابشر فواللہ یفعل اللہ بکا الا خیرہ زیر دی بھی دیتا تا مبارکی دی بھی دیتا تا دا اللہ میں دی قسم بھی دیتا تا اللہ تعالیٰ دا خیر ارادہ کردی دا تا تا با اللہ تعالیٰ خیر در کئی او دا تا تا چکم فرشتر آزی نو فاقبل اللذی جاءک من اللہ فإنہو حق تا تا چا اللہ تعالیٰ کم ڈپٹی در کئی کم منصب در کئی کم کار در پا در تا حوال کئی دا حق او سچ تے وابشر فإنک رسول اللہ حقا تا تا دی زیرے وی تا دا اللہ تعالی رشتون پیغمبری خدیجی رضی اللہ تعالیٰ تا دا پتا وچ دا یقینی پیغمبر دے خو نبی علیہ السلام دا تسلی دا پارا بیا ورقب نوفل تلالا دا سی تسلی ورد ورکولا ذکر پا تورات زبور او انجیل کی دا نبی علیہ السلام طول حالات او صفات ذکر شوی نو دا طول نرم بے خدیجی رضی اللہ تعالیٰ دا نبی علیہ السلام باندی ایمان رو اغا مسلمان شوا بیا دا غین رستو دا نبی علیہ السلام سرا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ مرگرےو دا نبوت نمخ کی دوستانوا مرگتیاوا نبی علیہ السلام اغد دا خبر اوکا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بغیر چون چرا اغد دا خبر قبول اکا دا غی وجن ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تا اغد صدیق وے لیکی گی دا دی خبر تصدیق رن بنے اوکو نبی علیہ السلام فرمائیں چی ما دا اسلام چاہتم پیش کردے دے نو سنا سا خبر ہے پاکی میں اس کی کردے دا چی یعنی زی اسلام کی داخل شما نو سچل بکی گی او دا با سنگ بی او ابو بکر رضی اللہ عنہ تا چی ما سنگ اسلام پیش کو بس اغوی چی تا پیغمبر او دا دی خبر تصدیق ہو کی او لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ ہو خدیجی رضی اللہ عنہ یو ذل نبی علیہ السلام تا دامو فرمائل چی تا واقعی دا اللہ تعالی پیغمبر ہے خو نبی علیہ السلام تے تسلی دا دی دا پارا ورکولا چی دا دم یقین پا دی خبر را شما اللہ تعالی دا حلاکی دلو فیصلہ ندہ کردی بلکہ ما تا خیر ملاوی گی خدیجی رضی اللہ عنہ و یوزل ورطاو فرمائل چی اے دا اللہ محبوبا کل چی تا دا فرشتہ را شی دا جبرائیل را شی نو بیا آگا ٹیم کی کم ممکن وی نو ما خبر کا نبی علیہ السلام تا چکل جبرائیل امین را لو نو خدیجی رضی اللہ عنہ تے ویچ دا غدی را لو خدیجی رضی اللہ عنہ دا سر ندا لپٹخ کا تکا او بید پیغمبر ندا پوسو کچی اسی وینی نبی علیہ السلام ورطاو فرمائل چی نا اسی نوی نملارو خدیجی رضی اللہ عنہ ورطاو فرمائل چی قسم می دی پا آغا ذات باندی دا چا پا قبضہ کی چی زمان آغا سا دا روح تے یقینی تا دا اللہ تعالی پیغمبر او دا جبرائیل امین دے دا شیطان ندے بہر حال نبی علیہ السلام تا پیغمبری میں لوشوا خدیجہ رضی اللہ عنہ دا ٹولی نڈن بنے اغا مسلمان شوا
بیا دا غین رستو ور سرا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان شو. زید بن حارثہ دا دا نبی علیہ الصلات والسلام غلام و اغور سرا مسلمان شو. او علی رضی اللہ تعالی عنہ دا ور سرا مسلمان شو. نبی علیہ الصلات والسلام علی رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائل چیز دا اللہ پیغمبر ما او ما تا جبرائیل امین رازی احکامات روڑی او تا دا زما دا خبر او منا او یو دل نبی علیہ السلام موس کولو علی رضی اللہ عنہ ورطاو فرمائل دا تا سکوئی. نبی علیہ السلام ورطاو فرمائل چی دا دا اللہ دا طرف نا حکم دے منگ اغا پورا کو وی دا سنگ دین دے دا ہما چرتا مخ کے ندے لی دلے او ویزے زمخ پل پلار تاویم ابو طالب تا نبی علیہ السلام ورطاوی چاہتا وای ما کہ اسلام نا قبلے نا دا دی خبر چاہتا اطلاع مور کوا زکا اعلان سرا دا دعوت او دا تبلیغ کار اعلانن دا دیلا حکم نشت دے لہذا مونگ پٹ پا پٹا باندے اگا دا خپل حکمون پورا کو. علی رضی اللہ تعالیٰ ہو لارو کور کی پلار تا غگونو کو خوچ سبا رالو نبی علیہ السلام تا وی چی ما تا کلمہ وی زم مسلمانے گا. نبی علیہ السلام سر ایمان روڑو او مسلمان شو. سمو دا پس یعنی سمو دی پوری علی رضی اللہ تعالیٰ ہم پا پٹا باندے نبی علیہ السلام سرموس کولو یوزل پہ ابو طالب لار پہ رالو. ابو طالب ورطوئے چھے دا تسکے ویزد سر مسلمان شوے ما کلمہ ویلی دا. ابو طالب علی رضی اللہ تعالیٰ ہم تغاگو نکو نو نبی علیہ السلام اگا ایک یو مسلمان خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ ہاں ورسر پزنانو کی ابو بکر رضی اللہ عنہ ورسر آغا پسڑو کی او پا غلامانو کی زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ او پا علکانو کی پا معشومانو کی علی رضی اللہ عنہ دا ورسر مسلمانان شو. ابو بکر رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام نتا پوسو کچھ اس پس چل کو نبی علیہ السلام ورطاو فرمائل چی کم کستا خبر منی او تپ آغا کی دا خیر اگا اثرات تا تا معلومی گی جستا خبر شیر کئینا بلچا تا وئینا نو اگا تا پٹ پا پٹا باندی داوایا چی تا کلمو آیا مسلمان شا. ابو بکر رضی اللہ عنہ پڑن بیورد باندی لارل پینزوش پک او صحابی راوستل او دا نبی علیہ السلام خدمت کی حاضر کر نبی علیہ السلام ورلہ کلمو گی. بہرحال نبی علیہ السلام تا دا اللہ دا طرفنا دا طول نرن بے اگا دا اودس او دا موس حکم راغ جبرائیل علیہ السلام دا اسمان نرالو او پا وزر سر یوزے دا سے اوالو دا غین اوبو رووتے جبرائیل علیہ السلام لگیا شو پا غیباندی او دسکو او نبی علیہ السلام ورطا قتل چکل آغی او دسکو نبی علیہ السلام ورلو بی آغا شانتی او دسکو بیا دا غین رسو جبرائیل علیہ السلام دورا کاتا منزکو او نبی علیہ السلام دورا کاتا منزکو پا ابتدا کی دا سہر دورا کاتا منز فرزو او دا مازیگر دورا کاتا منز فرزو دغت و منزونو نبی علیہ السلام با آغا کول او چی کم خلق باور سر مسلمانان شل ام دغت و رکات منزو سہر او مازیگر دو رکات پا دی طریقی سر نبی علیہ السلام آغا دو کالا او دری کالا تیر کرل چی سوک دا دی خبرنا خبر کی دل نو بس چی چا با ایمان روڑو نبی علیہ السلام سر مسلمانان شو او کنینو نبی علیہ السلام اعلانن دا دعوت او دا تبلیغ کار خلقو پسی ورتلل دا تقریبا سو کالا اغنو بیا دا غین رستو نور احکامات راغلی دی چی نبی علیہ السلام کل عام پا بازارونو کی گردی دلی دی دکانونو تا ورغلی دی کورونو تا ورغلی دی او یو یو سر دا دی خبر دعوت چلو لی دی چی تاسو کلمو وی مسلمانان شا انشاءاللہ دا غدین و بیاو وی اللہم لکا الحمد و لکا شکر و لکا ثناء و لکا التعظیم اللہم حسن مرادنا و یسر امورنا برحمتک یا رب.